الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانه ده الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ده بدغ مبارك سيرت كيش بقشتم درس يا شبقشتم بيان ده آخرنی خبر منگا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در ہجرت مبارکی کولا چ اللہ سبحانہ وتعالی غلا اجازت ورکو در ہجرت کولو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوتو در مکینہ واغا واقع منگ بیان کرد چ سنگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم در خبال کورن اوتو او در مشرکانو اراده داو چ رسول صلی اللہ علیہ وسلم قتل کی خو اللہ سبحانہ وتعالی دا غی فازتو کو بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور تسنگ ورسیدو او التے سوش بی تیری کلی دا طول منگ بین کلیو او پلار بندی یو سو واقعات را غلیو ناشنا چی اغم منگ ذکر کلیو یو واقعا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دمکہ ولا او پا غٹیم کی اشپنکی را او پی وسکو داوی دا بیزینا اغا واقع بینشی و بلا واقع دا چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پس سحال بانی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سفرو کو دا سراق ابن مالک واقعا اغا بینشی و او دغشان بیچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا ام معبد خیمی باندی تیر شو او التسشی و غمنگ بین کلی و مختصر پا دا غزی باندی من خبر ختم کلی و چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خیمی تورسی دو ام معبد دا یو زورور زنانو تکر زنانو دا با دیکھ پلی خیمی سر ناستو او چی سوک با پدر طرف بانی تیریدون و اغویل بے خوراک سخاک ورکو کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاگ طرف بانی راغے نو دا غوی سر یو بیزو والاڑو چی اغم دیکھ پل کندک نا دا کمزورتیا دلس پاتی شیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی مہادی حشات دی بیزی لسی چل لے ناغیو توی داری دی کندک ندکم زورتیا دلس پاتی شوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی حل بیها من لبن پی بکشتی ناغیو توی چی دا پاتی شوی دا کندک ندکم زورتیا دلس بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغیبان اللہ سم بارک راخ کودو او دا اللہ نومی واغستو ویل شلنو آغا دوم رب پی اوکرو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم موسکرو ابو بکر صدیق موسکرو او پا غلوخ ہے کم لوخی کی چی پیل شلی و غلوخ ہے ڈک پاتی شو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خیمین لارو لگ وقت بعد ابو معبد راگے چی لاغی سرخ پولی گڑی بی زیوی او غم کمزور ہوئی چی کمزورتی ہے درست تلیم نشو راگے تا پوسی کو خپولی خزتی ہوئی چی دا سقی سر دا پیل کم جن راگی دی ناغیو تا دا خبرو کڑا چی مر بنا رجل مبارکن وہاں بانی یو سڑے تیر شہو دیر برکتی انسان کانا من حدیثی کیت و کیت داغ خبری دیسیوی و من حالی کذا و کذا دا شکل و دا صورت ناغ دیسیو دا تفصیل آغی چی کم بین کل دا آغی تا با اشارو کو اگر کا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی صفات و داغ صورت سنگو دا با انشاءاللہ بخپل زکی بینو خو ام معبد باغ وقت کے چلا دوی اسلام نو قبول کرے پا آغا وقت کیا غید رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا صفات بین کرے او دا صفات غید زن نی بین کرے خلی دلی دی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبی بین کرے دا غوچت انسان دے چلا دا پا صفات کولو باندے مشرکان او دشمنان او مجبور کی او زکر دا مشہور خبر دا والفضل ما شہد به الاعداء او فضیلت آغا دے چی دشمن پی گوائی کئی لیکن کل چیستا دشمن ہوئی چیتا خسرے کنے دا غٹ خبر ہے او که دوس ہوئی چیتا خسرے نو دا دوم غٹ خبر ہے نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دشمنانو بم دا غصی پت کو
مجبور شیو دیت بل اللہ سبحانه وتعالى رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیوناشنا رعب ورکڑو یوناشنا مقامی اغلا ورکڑو چی چاب اولی دون اغبا مجبور شو چی صفتی ہوکی انشاءاللہ رابشی پر سیرت کی چی بعض خلقو اسلام سر قبول کرد رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواتر اغلی دشمنی پنیت بانی واپس تری مسلمانان دی تپوستی شاید اولی ویلا کم مخ چی منگ اولی دونو پا اللہ دی زمو قسمی دا مخ دروغ جن انسان نرے دا مخ دوکباز انسان نرے دا مخ دا منافق انسان نرے دا مخ دا ویج دا سڑے رشتین انسان دا اللہ سبحانه وتعالی سے علامات رخ کر رکی دا انسان پا مخ بانی عام چی کل دا دی پیغمبر امتی دین داری دا غد مخ نرنا خیج او دا غد مخ نحیا ورزی سڑیلا نیچی بیاد دی امت سردار رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غد مخ مبارک بسنگ و غد بسنگ پڑا قیدو دا غد بسنگ خیست صفات اللہ دیو ساز اون ملاقات پا جنت الفردوس کی ہوکی ام معبد الخزاعیہ خپل خاون تاوی ما چی کم سرالی دلیو نو دا غم مخ زلیدون کیو یو دا صفت بیان کو چی دا غم مخ زلیدون کیو پلقیدون کیو مخ روخانو او دغشان اللہ والا دیر خائیس ورکڑو دیر خیستے پیدا کڑو نا دیسی پیڑو او نی جسم دیسی غٹو چی سڑے داغی دلہ سبت خکاری او نی داغو اختو لی دلیو دا سر بلکہ گنو اختیو مزدار وسیم قسیم خیست انسانو چی انسان بوتا کتون آغا با خوش حالے دو او سترگی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی غٹی سترگی وی او بانہ داغا دا سترگو غٹ غٹ بانو او روزی داغا اگدی او نرائی روزی وی او آواز داغا درون آوازو او مرئی دنگ مرئی وا او دسترگو سپینوالی تک سپینو او توروالی تک تورو او ویختی تک تورو مزیدار ویختیو چی ناغا بلکل نرم ویختکم چی ولیگی او ناغا چی گنجی گلگتی ویختی آغم نو او کل چی بغلی ناسو نو وقار و عزت دا با دا آغا پا مخ کی خکار کیدو او چی کل بے خبری کولی دا خبرو بے زان لخائیسو پا خلکو که ما دیسی خیسته انسان وی نو لیدلی او دمر خوگ انسان ما پا خلکو که نده لیدلی خبری چی بے کولی تا بوی چی دا ملغلر و امیل لی و دی جوڑی دمر خیسته دا آغا خبری وی نا آغا دیسی چی تو چی بدخ کاری دو نا آغا دیسی دنگو چی دا غی دلس بدخ کاری دو بلکه دا آغا جسم منزنه جسمو او چی خبری بے کولی نو ملگری بوتا غلیو او چی دب سووی نو ملگرو بتا دیو کرده دا خبر بے منلا چی خبری بے کولی واضح خبری بے کولی و خبر باندی بے هر سڑے پویدو دا صفت ام معبد باو خی کرده چی اسلامی لانو قبول کرده خاونی چی دا خبری ووری او دا صفاتی ووری نوی چی انی والله اراهو صاحب قریش دیماتا قریش والاخکاری قریش اغا ملگری اغو چی بسی گرسی گور سنگ اغا دا دی صفاتو نو پیجند چی دا با آغا انسان نبیا پسی چی کلو تا دا خبرو کرنو اغا بو معبدوی ویز زم پا آغا پسی کچر تا اللہ ما تا دا غمر گرتیا نصیب کی وَلَا أَفْعَلَنَّ إِنْ وَجَدْتُ إِلَى ذَلِكَ سَبِيلًا زبدا کار لازم کوم که زمان پی وسو رسیب پا دغا ورزو که اسما بنتو ابی بکر رضی اللہ عنها وی چی پا مککی با دا آواز را تو دا اشعار با ویلکی دو خوویون که نخ کارکی دو او پا اغا اشعارو که دو چی جز اللہ رب العرش خیر جزائه رفیقینی حلا خیمتی ام معبدی وی دو ملگری راغلیو خیمی دو ام معبدتا هما نزلا بالبر وارتحلا به او دوانا خب خیر خیرت سر راغلیو بخیر خیرت سر تلی
وأفلح من أمسى رفيق محمد أواغس عليك كامياب دي سوكي محمد صلى الله عليه وسلم ملغريش فيا لقصي ما زوى الله عنكم به من فعال لا يجازى وسؤددي نقصيت وخاندان قصي خاندان جيكم ويا الله سمر وچت نعمتون وإزتون استاسو دفار راجم كريدي ليهني بني كعب مكان فتاتهم ومقعدها للمؤمنين بمرصدي بنو كعب خاندان تيوي ودوي تدي دوي دا لور دا دوي دا خور مبارك شي دا جني چه دا غي زيد مؤمنان دا دمي زيد سلو اختكم عن شاتها وإنائها دا خبل خور نتبوسو كي دا غي دا بيزي مباركي ودا غي دا لوخي مباركي فإنكم إن تسألوا الشاتا تشهدي دا خبره دي كده اغا بيزينم بخبره تبوسو كن اغا بم گوهي وركي جدا پیغمبر دي دا اغا بيزينم وي تبوسو كي دا اشعار ولكي دو اسماء رضي الله عنها ويچي ما درينا اين توجه النبي صلى الله عليه وسلم منتنا بطنو جي رسول سلم چرده تلي اذ اقبل رجل من الجن دا بپیرانو كي وكس لگيو چه مكي تران نوته او دا ابيات او دا اشعار وي او خلق پس روانو پا دی آواز پس خلیدوی نا تا دی چی دا مکی نووتو خو خلقو تا دوم را پتا ولگی دا چی رسول سم مدینی تا مخکر روان دی زکی چی دا ام معبد خیمه دا معلومه دی چی دا مدینی پلار بند رایزی او پا وقتی معروف و مشهور و خلق بال تطلو دا مبای کول نو دی دلس اغوی زیو پی جندو پا دی لارکی او واقع دار اغلی و چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو بریده سره ملاو شیو او دا د خپل قوم مشرو دیم راوته او د رسول سلام په طلب کې رسول سلام لټو کده انعام ماته ملاو شي دغه انعام د پر راوته نو چې څنګه د رسول سلام ملاو شو او خپل قوم وسره مو د رسول سلام د خبرو نه متاثر شو او بغزي کې حساب قبول کړ او سبحان الله پاق وقت کی وصر دا قوم او یا کسانو اسلام قبول کو دا صرف دا رسول سم دا خبرو نمتاثر شو او بیای دا خپل پتکے ویستو او دا غصر چی کم غش ہے او دا غین چاپی رکو غینی ولو اعلانی وکو چی دا امن باچا او دا سلامتیا باچا را غلی دا دنیا با دکشی دا انصاف او دا امن او لان واپس صرف در رسول سلم در ملاقات نمتاثر شو اسلام قبول کو دیزی که دا فائدہ چی منگل پکار دی چی غیر مسلم که غیر هر مذہب سر تعلق ساتی چا غوی دخپل و اخلاق اونا دخپل کردار نمتاثر کو دا نی چی اغوی منگ تا اگوری او دوی چی دی اسلام تا زنن اوزم دی اسلام کسی دی آغا کارونا ونکو چی دا غید اللہ سمنگ بدنام شو او بے نسبت اسلام تا کی حدیث کارون نزان لری ساتل پکار زکر ماتا اس تا خبر مخیم کردیو چی دیسی اخلاق استعمال ہوئی دیسی کردار جوڑ کئی دیسی خوی چی کتون کے دووی چی امتی دیسی دن چی پیغمبر بے سنگو دیسی اخلاق جوڑ کئی او دیسی دیری واقعی را پیخی شوی دی چی غیر مسلمہ دا مسلمان دا اخلاقو نمتاثر شوی خوچی اسی و غیر مسلمہ تاثر با کمپنی کی کار کیو دا منزر ٹیم شیطن دا غصر یو زیناسی او یو زیت اسو پیلمون گو رہی یو شان مخت یو شان لباس تے ناغوی چی دی اسلام تا ننوتو کی سدی آخر خو صرف دے زانت مسلمان و عزیزانت اندو ہے ما دے زانت مسلمان و عزیزانت کرسچن ہوئے دے مسلمان و عزی یہودی ہوئے نور خو ظاہر ہے کہ خدوانا یو شہنی منز دینے کی منز دینکو دروغ دیوی دروغ زیوی دوکی دیور کی دوکی زور کوم گیر زمان اشتی ہر ساری خریم ہر ساری دیم خری لباس تداو زمان یو شہن دی یر دا اللہ پا دکیم نشتی یر دا اللہ پا ماکیم نشتی نشی تماشی زم کوم نشی تماشی دیم کئی فرق ساری دید سن متاثر شی چی اسلام تنمو جید سن متاثر شی متاثر کول خو غواړي کنه د اخلاق نه د خوی نه د کردار نه چې را شروره زمونږ دین دا دی او لنډ تعریف وای زما د دین د زیمه
دا وګور دا اخلاق چې زما کم دي دین خولي دا عبادت مونته دین خولي دا کردار مونته دین خولي یو سره د رسول سره ملاویږي او په یو ملاقات کې اسلام قبلی او بيد قوم او یا کسان اسلام قبلی او بيد سرینه د دې سرینه داعی جوړیږي او زیګور خلکو کلم دعوت ورکې دی اسلام خو د متاثر شې د اخلاقونه رسول صلی الله علیه وسلم په لار کې د زبیر رضی الله عنه سره ملاو شو او هغه د مسلمانانو په یو قافله کې روانو په تجارت باندې وتی او تجارت لتلی او دوی بیا روانو واپس ته شام نه نو په لار کې زبیر رضی الله عنه دوه سپینې جوړې راواغستې یو یې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورکړه او بل یې رسول صلی الله علیه وسلم له ورکړه چې دا جامې تاسو واغوندي دا سفر د رسول صلی الله علیه وسلم روانو او کله وته د رسول صلی الله علیه وسلم د کور نه ها مون تاریخ ذکر کړو سفر میاش ها وشتم تاریخ ته سفر میاش د پیر پورز اتم ربیع الاولو نو څو ورځې شوې یولس ورځې شوې رسول صلی الله علیه وسلم د پیر رزوا اتم ربیع الاولو سوار لسم کال د نبوتو او رسول صلی الله علیه وسلم قباۃ نږدې شو قباۃ رسول صلی الله علیه وسلم نږدې شو او هلته په مدینه کې مسلمانانو د خبر اورېدلې و چې رسول صلی الله علیه وسلم د مکې نه راوته نو مدینې والا دوی به روزه نه راتلو د رسول صلی الله علیه وسلم انتظار به کوو حر على قاد كارجن على قيد دغ تربون ته بروتو د مدینه دی بارډر وت او پاغ ځی کې بنا شو د رسول سم انتظار به کو ګرمي به ضرور شو به سیزن دوی به واپس لاړ د دې روزانه طریقه و چې د کم ورځې نه ورېدلی چې رسول سلام را وته په شوق کې او په انتظار کې دوی واپس رالو کله چې انتظار کوو د غرمو وسیزل واپس لاړ نو په يهودو کې یو کسو چې هغه رسول سلام ولیدو او دغه سره بل مرګره ولیدو ابو بکر صدیق له دوانو سپینې کپڑے چولی نو دی يهودي نه صبر ونه شو دا आवाज وکوي د عربو ټولګیا دسته سو غنی کده را روان دي هذا جدكم الذي تنتظرونه أغدر الواند فثار المسلمون إلى السلاح مسلمان وأسلحي روست وروت طول أو ببنو عمر بن عوف كما على قوى فأغزكي ذا التكبير يووازو تشتش مسلمان ذا خشالين ويا الله أكبر أسلحي روست أسلحو شور شو أسونو باندي بوخانو باندي بسورلو باني سوارشو روتو رسول صلى الله عليه وسلم رالو پر رسول سم پسی پر رسول سم بانی سکینت و وقار یو ناشنا نورو پر رسول سلم بانی چی دوی رانن و تو وی پا دغزی که دا وحی نازلی دا پر رسول سلم بانی دا باز رویتون مطابق دا عید دغزی که نازل شوی اللہ سبحانه وتعالی و قرآن که دا خبر که بسورة التحریم که فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير الله وي دي پیغمبر ملگره زيما او جبريل ملگره وصالح المؤمنين او نیکان مؤمنان ملگره داغ نیکان ملگره دي مؤمنان جي رسول صلى الله عليه وسلم يو زير الله رسول صلى الله عليه وسلم چی تغم مکو تا یوازی نی تا سر دا مؤمنان دی ستا سر ملائک دی ستا سر جبریل لی ستا سر اللہ دی او دیس انسان چی اللہ ورسرائی او جبریل ورسرائی ملائک ورسرائی نیکان مؤمنان ورسرائی دا ابو بکر پشامل گری ورسرائی دا عمر پشامل گری ورسرائی دا عثمان و دا علی پشامل گری ورسرائی لند ده چرا صحابه کرام و بشان زوانان و ازمری و رسری خوشاتا نو دی سری تا دشمن اسم نیشه ولی اللہ با توفیق سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبات ورننواتو اغوی طول رالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاوشو
رسول الله صلى الله عليه وسلم بنو عمرو بن عوف كما مهلوة كما على قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ألت وراغ وديت ساتيزة دا بيرو رزوة دا ربي علو المياشو نطول دا ابو بكر صديق ردان ترب تراتوش ودا ابو دا خيالو جي پیغمبر داري زكي چا ابو بكر صديق ردان دا رسول صلى الله عليه وسلم مشرخ كاردو اگر كا عمر كي تي كم ده نو ټول راجم شو تر دې چې کله ګرمي زیاته شو غنم وا او رسول الله صلی الله علیه و آله ابو بکر صدیق رن صادر رواغستو پر رسول الله پاسه ونی سورې به جوړ کو نو خلکو ته پته ولګی دی پیغمبر دانی دغه دی دغه ناشنا ورځ وب مدینه کې دغه ناشنا اختر راغله په دغه علاقه ولا باندې ټول راوتی د رسول الله صلی الله علیه و آله استقبال ته ولاړ یهودیان هم خبر شو چې هغه انسان راغی چې کم موږ په تورات کې موندلې ده د کم تذکره چې په انجیل کې شوې ده هغه هم خبر شو خو د هغوی هغه عداوت او بغض د هغې یو څو نمونې به زه تاسو ته یا دې درس کې بیان کړم یا پر روان درس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبا کې د کلثوم ابن الهدم په کور کې پاتې شو او علی بن ابي طالب رضی الله عنه پاتې شو علی بن ابی طالب رضان در رسول صلی الله علیه وسلم نه دریو ورځې لیټ ته په مکه کې د دې لپاره لیټ شو چې هغه امانتونه واپس کړو هغه حقدارو ته ورسو سیرت کې راځي چې ثم هاجر ماشيا على قدميه او بیا هغه مدینې ته بیا درغله علی بن ابی طالب رضی الله عنه د مدینې سفر مکې نه مدینې ته دغه بیا د کړه دې او یوازې کړه دې خورا ورسیدو پا اغوی پسی دا کلثوم ابن الهدم کورتا کمزی کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا قبا کی سلور رزی تیری کری دی دا پیرو رز دا او بیا منگل او بیا بوت او دا جمراتو رز التا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیو جمعات بنیاد کی خود چاگ جمعات تصویر کی مسجد قبا اللہ سبحانہ وتعالی دا دی جمعات مبارک ہوئی بسور دا توبہ کی لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أغ جمعات چه ده أول ورزين التقوى ببنياد باني جور شهر أغ جمعات چه ده بنياد رسول صلى الله عليه وسلم يخوض رسول صلى الله عليه وسلم ده غزي جمعات بنياد كي خوض ده سلور رزي ده غزي كي خلقو سر تيرك لناشنا خوشحالي وخلقو باندي خلقو ده خوشحالينا خوبونا نورتلو خلقو دا خوشحالینا تردی چی بازو بگدائیو منگا خوبی نو چلا اللہ پیغمبر زمون پا منسکی دا طول دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاپیر پینزم او رزو چلا دا جمع او رزو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل سور لیبانی سور شو و بکر صدیق رنا و سرم سور شو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماماگان بنو نجار دا خو مدینه کیو کن دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم زرا غلی منو تا سورا شی ناغویم طول رالو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماماگانو جی کم خاندانو اگر طول رالو او در زن سر توری او اسلحی در طول راغسته رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینی طرف تا مخ کرا نو پلارکی در بنو سالم ابن عوف پا علاقه کی او در غوی به محله کی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمع رالا نا اولنی جمع در دوی پا علاقه کی شوید اولنی در جمع موز او جمعه دا با کمزی که شویده دا دا بنو سالم ابن عوف پا علاقه که شویده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ال تجمع اکڑا خدبه اکڑا او تقریبا با دا وقت که سل کسان سل کسان را جمع شیو دا منزد دا جمعه دا منزد بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم راننو تو مدینیت آغا ورز دا آغا ورزی ندیتا ولکی گی مدینه تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی خپل نم چی دا غی یثرب ده در دی زور نوم ده و پخانه و اصل نوم ده غری خوچی با کم ورز رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی یثرب ترانه نو تو نو ده مدینی نوم ده یثرب نشو مدینه النبی صلی اللہ علیہ وسلم خو اختصار سلو ده خلق مدینه وی دکه چی ده غوگت نوم سلو پا مخنی شوی خو مدینه مطلب خار ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده تاریخی ورز و آغ ورز دا کورونو نا دا تکبیرونو آوازونا رتلو دا مدینی کورونو خوزیدلیو دا اللہ پا حمدونو سرا
دالله بسناغانو سرا او کمی چی ما شمانانی وی او ما شمانانو اغوی مروتیو در رسول سم استقبال تا ولارو او چی سنگ رسول سم راخ کارشون اغوی دا شعاروی اشرق البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع وی منبانی سپومی رو خطا ده ثنیات الوداع ده طرفنا ومنبانی شکر لازم ده الله او اے اغی انسان چه اللہ را لگلی تزمان منستا جئت بالامر المطاع دیسی خبری دی را وڑی دی چه غب لازم من لکیگی باقی بندی با عمل کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تراغ انس بن مالک رضی اللہ عنوی وی مدینه پا آغا ورز بندی سم رناو و پلقیده او خلق پا خبرو کپلو که نزیدو خلق خوشالو طول را جمشیو رسول سم استقبال تراوتیو زکر چی دا سید الاولین والآخرین رنوانده او دا آغا انسان رنوانده چی دا زمکی پا دی مخ بانی دا دبشان غور انسان نه قدم یا خوده ده او نه بی قدم کیده انس بن مالک رضی اللہ عنوی و آغا ورزوه چه رسول سمرانه و تو مدینه تو ما تیاد دی مدینه پلا قیده خلق خوشحال و مبارکیانی خوشحالیانی او یو آغا ورز و چه رسول سمرانه وفات شه و او آغا خخ کلشون و آغا ورز بیا تک تور ورز و مدینه باندی را غلی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینه ترانه و تو انصار در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نگیر چا پیر طول را جمشی و اگر که انصار مالدار نو طول دیسی مالدار نو باز پکیو چه اغا مالدار نور اکثر چی دی اغا غریبانان خدا هر یو دارمانو چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگ سر دیرشی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمنگ سر دمو کی او زمنگ سر بوسیگی اللہ سبحانه وتعالی دی قوم صفت با قرآن کی کرده یحبون من هاجر الیهم دا قوم آغا قوم دے چی دوی آغا خلق و خیصوک چی دوی طرف تا حجرتو کی وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِّمَّا أُوتُو اللہ وی دا دیسی قوم دے کدی مهاجرینو تسمی لاویگی دا رسول سمد طرفنا یا غنیمت تقسیمیگی دوی تا بکردیر اسمی لاویگی دا دی قوم دوم رسا پاس رونی چی بزرکی و تایسو من رایسی اللوي ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصا اللوي دي نور للترجيح وركي بزامن اگر كبدو بان الوغي فده ورز دا غريبانا غريبانا دا چابا يو كوتا كمروا اغبم دا رسول سلم دا اوخ دا پڑا روانه ويا رسول الله دل ترازي هر يو بكوشش كو چه رسول سلم خپل کور تا بوزی خپل علاقی تا بوزی پا کما محلہ بانی چی برسول سم تیرے دو محلی والا براوتو یا رسول اللہ دل ترازا سلیم دیر دی سلی دیر دی یعنی من با دی دفاع کو یا رسول اللہ سلی دیر دی اسلحہ دیر دا نعمتونم دیر دی یا رسول دل ترازا یو براغی در رسول سم دوخی پڑے بے ونیو ابل برا مخی چو اغبا پڑے ونیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوتے خلو سبیلہا فإنہا مأمورا دا پریدی دیتا امر بکیگی دا بدا اللہ پا حکم بانی پا یوزیگی کینی خود اگوی زلونا نسب ریدو دی خبرینا بعد با پکیم یو راغی راننو تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو اوخی آقا پڑے بے ونیو او بس روان بے یا رسول اللہ رضی زمان طرفت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوتے پریدی اللہ بندگانو دا سورلی پریدی دا بخپل کینی دیتا با اللہ امر کی تا سردین غلیش دا رسول سلم دا سورلی نچاپیرا ناشنا قوم ولارو ناشنا زوانان ولارو آغا زوانان ولارو چی تاریخ آغشان زوانان بیا ندیلی دلی آغا زوانان ولارو چی اغوی دا دی پیغمبر دا پارا دا خپل هر سا قربان کرو آغا زوانان ولارو چی اللہ دا غوی ببارکی ویلی ری چیز دوی نرازیم و دوی ما نرازی ری آغا زوانان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نگیر چاپیر ولادو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوی سر سوک محبت کی نو دا مؤمن دے و سوک چی دوی سر بغوز کی دا با منافق
رسول صلى الله عليه وسلم روانو پخپل سورلی باندې نو اوخه کیناسته او باغزی کی کیناسته په کوم ځکی چې مسجد نبوی دی کیناسته رسول صلى الله عليه وسلم لا کوشه نو چې بیا پاسې دا ولاړه روان شو بیا واپس د سورلی رااله او په دغه ځکی کیناسته او دا محله دا د بنو النجار محله ده چې د رسول صلی الله عليه وسلم د ماماګانو محله ده او دا د الله بس یو کار و چې د اوښ هم په دغه ځکې کیناسته او د رسول صلی الله عليه وسلم دا خوښه وه چې زه د ماماګانو په دې محله کې هغه ځکې کوشم نو الله سبحانه وتعالی هم دغه شان وکړو. رسول صلی الله عليه وسلم چې څنګه د دې اوښې نه راکوشو ابو ایوب انصاري راغی او د رسول صلی الله علیه وسلم کیجاوی راوچت کړ او سامان راوچت کړ کور ته ننوت. داسې میلمستیایی د میلمنو چلی زده کوي د دوی نه دا نه چې یا رسول الله زما سره کیجاوی راوچت کړ سامان راوچت کړ ننوتو خپل کور ته. نور صحابه کرامو یا رسول الله موږ سره ځو نو وي سړی خو هغه ځي ته ځي چې کوم ځي ته سامان لاړ شي. ابو ایوب سامان وړی بس د ده کور ته به ور شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوسو کو په دې منځ کې وی زما دی ماماګانو کې او په دې دوی په خاندان کې چا کور ډېر نږدې دی. ابو ایوب وی یا رسول الله هغه زما کور نږدې دی وی هذا داری و هذا بابی دغه مې کور دی او دغه کور دروازه ده بالکل دلته یو مونږ نږدې. رسول صلی الله علیه وسلم هغه طرف ته روان شو نو اسعد بن زراره رضی الله عنه راغی. چې اسعد بن زراره راغی نو د رسول صلی الله علیه وسلم د اوخ یا غپړه ونو نه غیر ونه کړ یا رسول الله موږ سره ولاړې. داسې عزت داسې تکریم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه سورلی ولم نه پرېښود داسې راغې بس پړې نه ونو یا رسول الله دا به موږ سره چې ته یې دلته دا به موږ سره. رسول صلی الله علیه وسلم ننوتو د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه کور ته. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ د تذکرہ ان شاء الله پر روان درسونو کیم راضی د دې سیرت ته مختصر اشاره. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ انصاری چې ویل شي نو پته ولګی چې لره کم زیری د مدینې. ابو ایوب انصاری د خپل نوم چې د خالد بن زید دی. خالد بن زید او د زمونږ کمې دي چې ګره مونږ ته ډیرو صحابه کرامو نومونه نه دي معلوم لکه ابو هريره ابو بکر ابو ایوب او دیش نور صحابه کم چې مشهور دي په کنیت باندې نو دیم مشهور دي په ابو ایوب باندې نور خپل نوم چې دی خالد بن زید دی او دیم په بنو نجار کې دی. او مونږ چې کله بیعه العقبا ذکر کول د تذکرہ وکړه غلی وکنه و دی په غسوی مکه او بیعت چې کو او ولنی کې کو دوی مکه او په دوی مکه د رسول سره بیعت کړه. رسول صلی اللہ علیہ وسلم د دب کور کې دی رشیو اشنا انسان. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تے و یو پیر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ د ماسپخین په دې ټیم کې راووت د کور نه سخت گرمی و او د ورځې د منځنی سو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سلام لو شو و ته ابو بکر وی ما اخرجک هذه الساعه تسکه دا ټیم راووت خلک کورونه کې نشت وی لوگی رویسته ما وگه شه ما عمر و تیوی پلمی قسمی زمدقی رویسته ما. فبینما هما کذالک اذ خرج علیهما النبی صلی اللہ علیه وسلم ندوانا بدغ حالو چه رسول سم رویت ما خرجکوما هذی ساعت تا دوانا سکوی دا تیم گرج وی رسول اللہ پلمی زمدقی قسمی لوگی رویسته. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وانا والذی نفسی بیدی ما اخرجنی غیر ذالک زمانی پا اللہ بانی قسمی زمان لوگی راویستے دیر پار رووتو چی چاکوالا بورش قوما معی رازی ماسر چرت زو یا رسول اللہ ویزوب ابو ایوب پسی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتا انسان پا آگے انسان پسی زی چاکتا پتا چی دے زمان رتلو تا خوشحالی گی دے پا ما با نزان قربانی. رسول سمورا گئے دا ابو ایوب انصاری کور تا او ابو ایوب با
همیشه دا غدا کارو چی دا رسول سم دا پارا به خوراک جمع کو دا به رسول سم لازم لگو دا خوراک به رسول سم لورکو وی کل چی دوی دی دروازی تا ورسیدونو آوازو کنو ام ایوب رضی اللہ عنها اغیو لدنن آوازو کو او دوتوی مرحبا بی نبی اللہ دا اللہ پیغمبر پا خیر آلی استاز را چی کم ملمانی دی اغو تم پا خیر ویما رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینا ابو ایوب ابو ایوب کم زکی ابو ایوب خواہ کی پٹے ہو زمک ہو دا آغا کجورو ونی بائی کی کار کر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری چی سامان او غر سے پا منز کی پرے خود رامن دے والی دا خندہ شین خوشالا مرحبا بی رسول اللہ دا اللہ پیغمبر پا خیر آلی دا سدرانم علمانن انرالو یا رسول اللہ تاثر آلی دا ٹیم دا خودی سی وقت نرے چی ترازی دا ٹیم آغاو تو صدقتا ابو ایوب رشتہ دیوی دا ٹیم حضور چیتا نرازم ابو ایوب بیزان سر بوتو دا گا ونو منزلا کم زکی چی دا کجورو دا ونیوی التے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کینو ابو بکر و سرمو عمر و سرمو یعنی دے ٹیم کے دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سر آغا انسان میل مشہر دے چاگا دزمکی بودے مخبانو چھت انسان دے او آغا دو میل معنی و سر ناس دے چاگا دا پیغمبران نباد غور انسانان دے دزمکی بودے مخبان لالنو یو غنچکی پریکو دے ونینا تازک جوری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مخیتا کی خودا وی رسول داس کې وی خو به در رسول سم مخ ته کې خو دی او یز زما یو ساروی لاله ما رسول سم ته دې ساروی لاله کې جتا سو دی پیس کې زګی تاسو پیدا خلی ناغه یو ساروی یو بیزه در رسول سم د پاره لاله کړه او هغه خې سر کړه در رسول سم مخ ته کې خو دی رسول الله سلام دا غینه سغه خره واغست او پروټی کې بند کړه او ابو ایوب له ور کړه ابو ایوب دا والے اغوی رسول اللہ پا دیس وکم ویداوی سا فاطمی لہ زمان لور لہ دا غیم دوی مدری مورز دا سینی دیو خوڑے لی ندا اغیل ویسا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عن دا غزین رپاس شیدو او اغوخا روٹی اغید رسول سلم لور لوی وڑو او بیا واپس را غید رسول سلم سرکین استو دا خوشحالی نیسا خوڑو نیسا پا مخی رسول اللہ علیہ وسلم تا غوخ وڑا کولا مخی تا خودا یا رسول اللہ تا شخری ابو بکر صدیق ردان تا خودا عمر بن خطاب ردان تا خودا اگوی مالشو سمه او خوڑا سمه او خوڑا رسول اللہ علیہ وسلم وی خبز و لحم غوخ دا روٹی دا کجوری دی یخی و بدی او در رسول سم دسترگو نوخ که روانی شوی وی پا اللہ میری قسمی دا آغا نعمتون ری چل اللہ بید قیامت پر رسطہ پوس کئی زمان بیا رسول سم ابو ایوب انصاری دا انتووی وی سوا برایش زمان خوالا او در رسول سلم دا طریقہ و چی چاب و سر خو کرو نو دا غلب دا غی مکافعہ ورکول دا غسر با لازم خکول سہر لچی ابو ایوب انصاری دا پر رسول سم پسی ورغ نو در رسول سره یو وینځو هغه ابو ایوب انصاری ده هدیه کړو دا والے او استوصي بها خيرا او خالصتا او دسته ده پر هدیه شو ابو ایوب انصاری راغه ام ایوب ته ده جنی ده کم زینه وی هذه هدیه من رسول الله صلی الله علیه وسلم ده هدیه ده رسول سم را کړی ده منګله او رسول سم دا وی چې دې عزت کوي دې خیال ساتي ام ایوب توی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا تویلی چی دی سر بخکے نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی وسیعت و تسنگ عمل کی دی سر بسنگ خکو منگا اگر سوچ کلارو بیو توی وی غٹ خدا دی چی دا اللہ در ازار پارمی دا ازاد کردی دا زکی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دی سر بخکو نو در دین زیاد خمات ندی معلوم چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی وسیعت بانی عملو ش دا ابو ایوب انصاری دا جون ابو ایوب انصاری رضی اللہ عن آغا صحابی دے چی دا اللہ پا لار کے قسم قسم تکلیفون پا دبان دیرا غلی دی دا خپل جون پا جہادونو کی تیر کردے دا یو جنگ نهم ندے پاتی شوے دا یوی غزا نهم ندے پاتی شوے دا رسول سم دا وفات نباد ہم دا دا ملاقات یا دسر چی بچا ملاقات کو نو دا جہاد پا میدانونو کی با ابو ایوب انصاری دا مندو ابو ایوب انصاری دا
اخر نه جنگ چې کړی ناغه د قسطنطینی هغه جنگ ان شاء الله هغه کله ژوند راکو او هغه زی د سیرت کې ورسول دلته بیان کو بیا قسطنطینی چې کوم جنگ داغه امیر یزید ابن معاویه یزید ابن معاویه داغه مشر او په دغه لخر کې ابو ایوب انصاری رضی الله عنه او په دې وخت کې ناشنا خبره د ابو ایوب انصاری د عمر اتیا کال او کله چې دغه جهاد لته او باغ جهاد کې ابو ایوب انصاری رضی الله عنه شهید کړی شو او د ملګرو ته وی ما په دې شي کې خخ کوي چې چاته زما قبر نه معلومیږي نو ملګرو ما قشانو کړو هغه خخ کو باغ ذکر د رسول صلی الله علیه وسلم د ګیر مبارک یو سو ویختم د ځان سره خو دی هغه ته وکتو رسول سم برای دو هغه ته وکتو هغه ورځ برای دو ول چې ما د رسول سامان راغستو کور ته نه وته ومه هغه ته وکتو د رسول سم د مرګ نه بعد هغه خسته وخ را دو چې رسول سم زما گاونډیو نشنا واقعیت د په جون کې دام ده چې د بر اوسېدو رسول سم لاندې اوسېدو نو بر دې خپل خزي ته وای چې زدیر په شک کې ما چین او سکون را تنشت اخزیو تی ولی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمان نلان دی من بروی دا بیت بیدا لان پر رسول صلی اللہ علیہ رسول صلی اللہ علیہ رسول اللہ کتا سو برو خیجے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کتا لاقا خوخا دا او دا کتا کور می خوخ تیز که زمان خواتا ملمان رزی وفود رزی قومون رزی اسلام قبلی زب دل تیما یو رز برا دا دوی پا دی کوتا کی وبو آوری دی ندوان خز خاون ورپا دو شو او دا اوبه و چولی دی سنه چه تا دینا اوبوزی و پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی ولی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خورا کولی گو واپس چی بکر خورا کراغی رسول صلی اللہ علیہ وسلم باتی خوللی و نابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ با که دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا گوتو چاپونه کتو او دا غزین با خورا کو دا برکت تا پاره او یو رزی خورا کلی راغه پر رسول پس ویا رسول الله تاسو خوراک نه دی کړی ویا ما نه دی کړی بای کی پیاز دی او زه پیاز نه خورم ځکه چې ما سره جبرئیل ملاقات کوي او د ملائکوم دا غسن تنګیږي د سنه چې انسانان تنګیږي ابو ایوب انصاری رضی الله عنه د هجرت په 250 کال باندې وفات شوی دی او په دې باندې منظم یزید رحمه الله کړی دی او دغه په لخر کې د قسطنطینیه په جنگ کې شهید شهید اللہ سبحانه وتعالی اس رضا ہوں ملاقات پا جنت الفردوس کی ہوگی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ آغی انسان چکل پا عائشہ رضی اللہ عنہ مانی بہتان ولگی دو نراغی کورتا او دیخ پلی خزی تیویوی ویزستا ببارکی دا نمنم چی تا با دیسی کارو که او اینا ظالمان دا پیغمبر دا بی بی ببارکوی دیسی کار کرے تم رو چیت انسان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے سرا سوخت پورو انشاءاللہ خو اگر بیا لگو دے خبر پر روان درس کے بیانو چی بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے جماعت بنیاد کے خو دوزان لے کورو نے جوڑ کرو نبی علیہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے کور نلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل مدینی تر راو رسیدو نابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار شو سخ بیمار شو او بلال رضی اللہ عنہ سخ بیمار شو او کل چی انسان دیوی علاقی نبال علاقی تلار شی نو دا آب و هوا دلاسا او دا موسم دا بدلی دو دلاسا اکثر انسان بیمار شی او دا خلق دی چی یو دیس علاقه ترالو چی مخ کی دوی دلتا پا خنه دی پا تیشی وی نو سیدری بل مدینه مشهور و پا دیبانی چالتا بیماریانی بموی نمو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار بکٹ که پروتو عائشه رضی اللہ عنہ وی چی زف سلانم اماتی چی پلار سنگی وی مال جواب را کو پیو شیر کی چی کل امرئ مصبح فی اہلی والموت ادنا من شراک نعلی وی هر سڑا چی کور کی سہر کی نطول و تا پا خیر وی او دی غافلتا دا پتنیشی چی مرک دتا دا پیزارو دا تسمیه نمزیات نیش دیر بلال رضی اللہ عنہ پا کٹ کے پروتو تبا براغلی و سم سختا او پا دی مخبانی و کپڑا چولی و نو پا منز کی آغا کپڑا لرکڑا او یو شیری ہوئی وی علا لیت شعری هل ابیتن لیلہ بواد و حولی اذخر و جلیل وی ارمان او پتا نشتی او چی ما تا پتا وی چی بیا بچه تا دیسی سپرازی چی زبا
مکه کې شپه تیروم اذ خرو جلیل د داغ زی واخدی داغ و خوب درمیان کې دغه په منس کې بیا چې ته وخت تیروم وهل اریدن یوما مياه مجنه او بیا به چې ته هغه چینې ته لاړ شم دغه مجنه نومو وی چې ته هغه چینې ته به د اوبو د څکو موقع بیا میلاویږي او کنه وهل یبدون لی شامه وطفیل او پته نشته چې بیا به چېرته د شامه او د طفیل هغه غرونه د مکې غرونه یادول وي هغه به چېرته بیا وینم او کنه په کټ کې پروت و دا خبرې کولې. عائشه رضی الله عنها وی چې زه په رسول صلی الله علیه وسلم موته وی چې یا رسول الله ابو بکر صدیق رضی الله عنهم بیمار دی بلال رضی الله عنهم بیمار دی وی رسول صلی الله علیه وسلم اللهم حبب الینا المدینه كحبنا مکه او اشد حبا یا الله مونږ ته مدینه د مکې نه هم زیاته مونږ ته خیسته کې او زمونږ خوښه کې او یا الله د دې بیماریانې ختمې کې او یا الله د دوی په پیمانه کې برکت واچ. دا د رسول صلی الله علیه وسلم هجرت مدینې ته او دا د صحابه کرامو هغه خپل ملک ته هغه شوق او د عام او طبیعي خبره ما په تیر شوي درس کې صدا خبره کړې وه چې د ملک سره او د علاقې سره محبت دا د انسان طبیعت دی. هغه علاقه باندې مینې کومه علاقه کې چې انسان لوی شوی او پیدا شوی هغه علاقه که هر څنګه که هغه سرې شګې او که هغه تکې شنې ونې خو انسان د خپل ملک سره محبت د خپلې علاقې سره محبت دی. ځکه رسول صلی الله چې کله د مکې نه راووتو نو هم په سترو کې اوښ کې او مکې ته یې وکتو دی ورته ووي وی زما ډېره خوښه زه د ننوتم خو که ستا دې خلکو زه پرېښودی او رسول صلی الله علیه وسلم د مکې نه راغ نو صحابه کرام ټول په مکه پسې بیا خپه وو کوم چې د مکې نه راغلي خو الله سبحانه وتعالی هغوی له یو ناشنا ځای ورکړو مدینه هغه الله داسې اباده کړه چې د اسلام مرکز او د اسلام یو دولت او ملک ته جوړ شو. او تاسو روان مدنی سیرت کې به واورئ چې څنګه الله سبحانه وتعالی دوی بیا په دې مدینه کې خوشحاله کړي چې بیا که مکې ته به لاړو څه وخت دپاره بیا به واپس راړو. مدینې سره دومره محبت پیدا شو خصوصا په دې مدینه کې چې کوم انسانان اوسېدو د دوی سره. او انشاءالله په روان درس کې به زه تاسو ته دا بیانوم چې رسول صلی الله علیه وسلم بیا د دوی په منځ کې ورورولي قائم کړه. ناشنا واقعې ناشنا مثالونه د هغه ورورولي به تاسو ته بیان کړم کوم ورورولي چې د انصارو او د مهاجرینو په منځ کې قائمه شي. د هجرت د دې واقعې نه یو څو عبرتونه او درسونه اگر که بعض ما د واقعې په دې منځ کې ذکر کړي. اول کې خدا خبره ساتي چې د هجرت صرف زمونږ په دین کې نه دی بلکه مخ کی دینونو کم دا حجرت عبادت شتی لکا اللہ سبحانه وتعالی و قرآن کی وی فآمن له لوط وقال انی مهاجر الى ربی انه هو العزیز الحکیم. لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دوی می هجرتونه کړی می هجرت دا په مخ کې قومونو کې مو هغه واقع خو به تاسو ته یاد دی یو سړی چې یو کم سل کسان وجلو نو بیا ورته هغه عالم اول ورته هغه پیر دا ووایي چې ستا دپاره توبه نشتی نو هغه مړ کړو نو سل کسان یې پوره کړو. بیا چې کله د عالم سره ملو شو نو عالم ورته کومه طریقه وښوه هجرت وکړه. ته هجرت وکړه د دغې ځمکې نه لاړ شه په کومه ځمکه چې ته اوسېږي دلته ګناهګار او ګناهونه ډېر دي داسې ځمکې ته لاړ شه چې هلته نیکان خلک. نو د هجرت مخکې قومونو کې هم شته. هجرت په دې واقعه کې اولنی درس هغه دا دی چې دین قرباني غواړي. دین څه غواړي؟ قرباني غواړي. دا دی افضل خلق الله على ارض الله دا الله په ځمکه باندې د الله په مخلوقاتو کې غوره انسان او غوره مخلوق دیم چې د یولسو ورځې دولسو ورځې دی په سفر کې تیر کړي دي
سختی تیری کری دا اللہ سبحانه وتعالی دی دین دا پارا نو دین قربانی غواری او دین محنت او کوشش غواری او آغا دینداری دا کم چی ننسوا رواد شوی دا چی بس آغا دینداریم خوخ دا چی باغی که پستی پستی خبری او پوست دینی نا بلکه دا کلمه چی من گوایو لا اله الا الله محمد رسول الله نو من دا اقرار کهو چی من با دا دی کلمه با سوری که جوان تیرو او دا دی کلمه بانده دا عمل کهولو دا پارا چی سق قربانی مخیل رازی اغا با منگا اغا با ورکو بسی دا کنه دا نو یوازی دا دینداری سلیب پا دی کنه لکنن سواز من دینداری خود اغا تک خطا منزه که دا بلکه دینداری دا نم دا قربانی دا اصل من تا دا دین نن سبا سپکشه دا ولی تکی زمین نبی ستلی ندی خود دی تا پوست دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ که چرا خپل علاقه و خپل بچی پری خوید خپل خز پری خود دا غن دین قدر تا پوستو که دا دی تا پوست دا بلال رضی اللہ عنہ که چرا مکی پا غرونو پسی آقا دا غد خپل دا جاری عرص پری خودی دا دی تا پوست دا عثمان بن عفار رضی اللہ عنہ که چرا خپل طول مالی اللہ پا لارکی لگا ولی دادی تا پوست عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا دادی تا پوست زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کا دادی تا پوست سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کا چراغ با جسم کی روغ زینو دادی تا پوست خالد بن الولید رضی اللہ عنہ کا چراغ با جسم کی دغلی جوڑی شیوی زخمونو دا توری گزار و دا کانی گزار و دا غشو گزار دادی تا پوست دا دغا صحابه کرامو نوکا دا دی تپوس دا جابر رضی اللہ عنہ نوکا چلا غپلار بکی شید شید دا دی تپوس دا عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ نوکا بودا انسان و گود انسان اغب بکی شید شید دا دی تپوس دا حمزه رضی اللہ عنہ نوکا دا دی تپوس دا دغا چیتو انسانان نوکا دی دین تپوس اغوبتو جی دین سقا داری موتا تا دین با میراس کی میراو شوه او ایزه شکر ری جی پینزه وقت منز کوم او چی بیا درست که ناستو آها دا خو بیا زن با دیش معمولی چاو رکیم نه درکه چی درست با کم کینی دا خو بیا دیرو چد تیوی من زن تا دیش پا دقی گوری چی نمام سی دین داری کرد سو ایم دا عمال دا لک دیر عمال کو دا چا تا دا بینوولم ندی تا چه تا سوک نبینه دا دا بینولو ندی خواه کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا تبوک کی دغو کو دا صدقو عمریو کو چی روڑی صدقی روڑی مالونا زکی چی پا وقت کی حالات دیسیو نو چی کم مالدار صحاب کرام و اغو خم مالونا روڑی غریبانان بکیو لکر چا بشان چا واقع مو ذکر کرو ابو عقیل رضی اللہ عنہ اگر سر لگے ان دیکھ جوری اگر پٹی رکھ سکتے گوڑا خبر میں دی پوری شروع کڑا چی کمزور عمل دین و پٹی ساتا دا غدا عمل دمرا اچھتے و پٹی ساتی پا دغا وقت دا غدا عمل کمزور ہے نرے سکی چیو سڑے مزدوریو کیا باغی لگی کجوری واغلی و اغیزان سر رکھ سکتے انہوں رسول ایسو منشتی رسول سمتو ابو عقیل سجر اوڑی و یا رسول اللہ بس واچو دیری تے واچو ابو عقیل سرد جڑا اگا غلگی کجوری اگا دیری تے واچو جڑلی ولی جڑلی پا دی چی کنور سوی اغم من قربان وار بیا لارنو پا رسول سم پا سراغ علیک سابا یا رسول اللہ وی جہاد لبا کر وزو وی دا پا زلکی دا دی چی پا دی که خوزمان دی سی خاص کاروانشو خو دا بدن در طول خوری کوم و خسر ما تو ورزو خواهی و کم ورز بوزو دا خوزنیشم کوله دا مال دا سمره چی می کوله شو آغا می وکر وقت پا وقت برانه نواتو یا رسول الله مجاهدین و نمونه لکلی کیلو یا رسول الله زمانو بگی لکلی شه آهو استانو بگیشتیو دا بزرکی و تند پاتی شوی دا دیگواری چی دا تند مرکی دے غوالی چیل اللہ را دین دے پا رسول کیا لیکن دے چیل سکری دی دا دیر سے دی دا دیر زیاد تی خود دے تا دا اخبر عمل اوڑی کیا خیر
او موتا لگا انتا کی دینداری کو ہم پتن جی قبلی کنا قبلی و سحال دن دا اللہ تی خبر دے اغم بیا بیانو و زان تا دا سپیو دا غورو چا عقیدہ می دا سلفیت تا و عقیدہ می دا توحید تا و دا پیغمبر پلا روانی مبز سو کیا ما نا سو پوری چی تا سو دا زان دا خبر نیویستی چی ز دا اغا وقت پوری تا دیندارا کیا دینش سکا دا سلف دا طریقو چی دا زان دا مشر ولی دو نو زمنګ نه غوره دی نه کینې ډېری کړی دی چې ځان نه به کشر ورګو زمنګ نه غوره دی ګناونه لک کړی هر یو به ځان نه غوره ګړو دا سره چې ځان کمزورې غنی دی مهنت کوي خدا چې ځان ته ګوري چې زم سو کیما دی مهنت نه کوي دی به دغلق عمل ته کین یو وخرې چې غلق عمل یې شي هغه ختم شي هغه دی مل الله واخلي نو ځکه دا کم لږ ډېر عمل چې موږ کوو دم پټ ساتي اخلاص پکې د الله لپاره راولي ځکه چې دغه لږ ډېر عمل دی هغه هم پر یکاري سره تباه او برباد شي نو دین څه غواړي قرباني غواړي د سیرت ټول د قربانۍ دی او انشاءالله تاسو ویني په روان درسونو کې ځکه چې مدینه کې د غزواتو د جهادونو سیرت دا په مدني دور کې دی غزوه احد او بدر رغین مخکی او بیا د خندق واقعا او تبوک واقعا او حنین او دسی دسی غزاگان او بگی تاسو وی نه چې صحابه کرامو د خونه بگی پټونه تلی سفر دلاسا دین قربانی غواړي دین دسی قربانی غواړي چې الله ابراهیم علیه السلام ته خوب کې سو خو اخو زو علالک نو سحر لداری خپل زوی ته وی یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى زوی خوب کی ملی دلی جتا لالو علماء وی چی دی دا غنی اجازت ناخلی خود دی غت دا خبر بدی کی چی دی زان سکی زان تیر کی نیت برابر کی نیت برابر کی چی دا کار بدا چر پار کی دا بدا اللہ دا پار کی قال یا ابت فعل ما تؤمر پلارو اسی چی دا اللہ ویاغا کوا ما با انشاءاللہ پا صابرانو کی عمومی وی آغا زوی بودا پلار روان کڑے دے زوان زوی چکل دا محنت و دا مزدوری و رزی را لیا غیر روان کرده دا بوی تو چاڑه و سر را غست وی دی زیو تو وی چی پلار کل چاڑه زمان پا مرئی کی دی نو ما تا گو رمو بیا با دی رمان زلس وزی آغا چاڑه بی که خودا اللہ طرف نے اعلان شو اعلان سو شو ابراهیم بس تا گتلی دا تو کچی دا قربانی تور کیا امتحان کے پاس ذکر اللہ سو اید ابتلا ابراہیم ربو بکلمات محجد سیدی فاتمہن اللہ امتحانوں نے پورا پورا سر ترسو تیسی دینداری پزان کرا ہو لئی چی بچے مگ قربان کل اللہ دا پارا مگ بخبلو بچو بانی دینی سبق نہیں شو لئے دینی سبق بھی نہیں شو لئے بلک قربانی خوب پرے منگا بخبلو بچو تا اللہ نہیں شو خوئے بیغمبر وطا نہیں شو خوئے دوی مفایدہ او عبرت او درس پا حجرت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طولی سختی زمان استاد پارا تیرے دا طولی سختی زمان استاد پارا تیرے چی موتا تا ہدایت ملوش چی موتا دا جہنم نبج شو دیر پارا دا سخت تیرے ذکر رسول زمان حجیز کوئی وی زمان مثال دیسی دے لکی او سڑے چی دا وور دا کندی پا غالا ناسی او دا خلق رازی دی ورت دنگی او زید بڑی نرانی سمو منکو میں تا سو مزی دی ورت دا پیغمبر یوازی دا یو سخت تا سو ورد آغا سختی خود تا سو ورد دلی کن دا مکی آغا دا مکی دیار لسکان کمی سختی جا خون بین کردی دا آغا سختی سر دا سخت کا او بیا آغا سختی لسکان جا کم پا مدینه کی دا غب موار دا انسان دیرش کال پا سختو کی جون تیر کرده نتو زمان استاد پارا
ده ده جسم الف آرام شوه ده چکل ده ساوه ته او زکتا سبغوری کل جل سیرت ختمو ده اللہ بتوفیق سره چی زنکدن پا وقت که فاطمه رضی اللہ عنها رالا واکر با عبتا پجراشو علیو ازما و پلار بنی سخته ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیس علی بی کی کربم بعد اليوم لنن بعد بستا با پلار بنی سخته نی پا آرام بش علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا آرام شوه چی ساتیو تا داغده بدن غلی شوه چی ساتی و تا دا قدمون و دریدلی چی ساتی و تا آغلا سنه چی دعوت و جهاد و یعنی کم کم عمل بیادو کم کم قربانی بیادو در رسول صلی اللہ ندادی و بدلی که بتا داکی چی زمان مذہب جدا دی استا مذہب جدا دی دادی و بدلی که بماو تا داکو چی در رسول زمان حدیث را ورسی بای بوری بخاندو دادی و بدلی که زمان استا را دی عمل بدائی چی در رسول زم حدیث را ورسی دا با دا امام شافی دا با دا امام مالک و دا با دا امام احمد بن حنبلی دا دی با بدلکی با دا کو چی دا حدیث دا عرب و دا پار دا و دا دا پاکستانیان و دا پختانو دا پار دا دی با بدلکی با دا کو چی طریقہ و مذہب با دا رسول زم دا طریقہ و دا مذہب نجودا کو دا دی با رد عمل کی با دا کو چی منگ مسرم پخپل و مدرسو کی دا بزرگانو دا امامانو کتابونو پڑاو دا رسول صلی اللہ خبر بنکو دے رسول صلی اللہ چی سکڑی دے ستا دا پارا کڑی دے زما دا پارا کڑی دی وس ستا با پتاولے کی جتا دا خبر بانے سنگ عمل کی نور خو منگ سرسے آگا وقت کی منگ نو دقا قربانی نی منگ ورکولے ام نشوی کون پا غٹے موے وس معمول قربانی دارے چی دا با دے خبرو عملو که دا با سیرت روان شا بس دا با کم دا دیر نیشی کو دریم عبرت او درس اگر دادے چی حجرت یوازی دیتا نوی چی تدی یو علاقی نبلی علاقی تلاڑی بلکہ دا حجرت یو قسم دام دے چی تدی گناونو نا حجرتو کی بس نا حجرتو کی دا گناونو نا حجرت دا اللہ تابیداری تو دا پیغمبر تابیداری تو والرجز فہجر دا رجز نا حجرتو کا یعنی دا دا غیر اللہ دا بندگی نہ ہجرتو کا دا شرک نہ ہجرتو کا دا گناونو نہ ہجرتو کا رسول سموئی یہ حدیث کی متفقن علیہ حدیث تبو صحیح بخاری صحیح مسلم کی والمہاجر من ہجر ما نہ اللہ او مہاجر آگا دے چی ہجرتو کی دا سنا دا آگا کارنا چی اللہ تی منع کرے دا دا غشان یو ہجرت دام دے چی تا دا گنانگارو خلکو نا جدائش دا چا نا جدائش ہے دا گنانگار و خلقو نا حجرتو کی ملگری دیستا خپلوان دیستا اغوی چی کمی خبری کئی دا اغوی چی کم مجلسون دی اغوی دا شریعت خلاب تی تردوی نا حجرتو کی تردوی سر نکینی اللہ سوئی وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَهْجُرُهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا دا اغوی مکہ کیا اللہ ویلی حجرتو کی دا مشرکان نو دیتن گو خواہ مدینیت نہیں تر دیتن کی حجرت نہ سمتر دے دوی دا مجلسون نہ حجرتو کا دوی دا بیٹا کنو نہ حجرتو کا درشان یو حجرت سرے دا زرہ حجرت اللہ تا اخلاص محبت دا اللہ سر دنیا نہ بے رغبتی یو درس و عبرت پا دے کی دا دے چی صبر ساتا صبر کواو یقین ساتا چی آخرہ نئی گٹا اغد چالا اغد مؤمنانو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو میں صبر کرے دے اللہ سبحانہ وتعالی ورہ بے صبر کو یو درس پا دے کی دا دے چی دا مسلمانانو تاریخ چی کم دے اگر دا ہجری تاریخ تے چی اگر ترلے شوی دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہجرت پوری منتعیز ضرورت نیشتی چی دا انگریزانو تاریخ استعمال کو منتعیز ضرورت نیشتی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پیدای سر جاوی کم تاریخ تڑی اگر منگ استعمال کو زمان دے سکار نیشتی زمان خپل تاریخ تے الحمدللہ زمان خپل کلینڈر دے الحمدللہ کو افسوس خبر دے دے کہ زمان بدگمانی نکو ما حقیقت ہوئے ما کہ تازو کسی و کسر پاسو من چی دا ربی دا دول اسم اجتماعات شمار کے نیشن شمار لے او چی دا انگلیش اگر شروع کی اگست و سپتمبر و اکتوبر نومبر و دسمبر و شراب سوش تردی چی ہم بکورونی که بڑے گا رتم دا نمونہ معلومی سی ویلی ہم نیشن خوئی دقا دقا دا انگلیش دا نمونہ ہوئی او زمان چی کم تاریخ تے اگا من پر خو دے دا کم جی نبا عزت راش سنگ من عزت من شو تب سے تو سب بوریو یہودین اسرانے دلے چی دا ہجری تاریخ استعمالی
چھے تم لکھ رہے ہیں وہ انگریز یا ہندو نو منگ سے لگا پا تاریخ پورن خطیو زمنگ اخبل تاریخ اغدائی عربی تاریخ سید تنخواب پر عزی بل سکار آبی کوا اخبل گڑی کے عربی تاریخ ساتا اخبل کلینڈر کے اخبل موبیل کے محبت کوا دی اخبل تاریخ سرا زکر چی دا منگتی وغٹا واقعہ رہے دے واقعہ دے سیشی واقعہ دے حجرت دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ دا فائدہ دا چی سوک دا اللہ دا پار سپری دی اللہ غلی دیر سور کئی دا غین غور والا ور کئی مسلمانان و مکہ پر خود اللہ والا سیشی ورکو مدینہ والا ورکو دا غین غور ملگری امن و امان او سلامتی والتا اللہ والا غزی ورکو زکر چی دوی مکہ پر خود دا چاہ دا پارا دا اللہ دا پارا بلد دیزی کی دا درس او دا عبرت چی دا زنانو مغٹ کردار دے دا اسلام پا تاریخ کے دا زوانانو خوبیدیر گھٹ تھی دا زنانو دا کردار مغٹ کم زینو آغاز ام معبد دینا گھٹ قیسا اسما بنت ابو بکر خوراک چی رول رسول صلی اللہ دا زنانو تاریخ تے دور دے پا دی سیرت کی دا زنانو دا زنانو کردار دے زمانگا زنانی دی غریبانی دا دغن نروجی بلچ خانی دا دقا پراتی دی ٹپ ٹپ او دا انگولی دیو والی دیو یو دا دیم تاریخ تے او یو دا آغا زنانو تاریخ او دا زوانانو تاریخ خوبی او تو زوانان دی کم زوان تاریخ بکی تسو ہو رہی علی رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عبداللہ اچھے والتا تشپو بے کولا عامر بن فہیرہ سراقہ بل دابو ایوب بید اغنا اسعد بن زرارہ او دیسی نور ٹو زوانہ انتی زوانانو دا ٹو زوانان دی دین ازدکی زوانی ستا ہوئی پا دیکی او درس دامو چی پا مشر باندی با سخت دا کشرانو نزیاتی دے با دا کشرانو رسول سم دا خپل مرگری دزان نمخ کیو لے گل گور دیسی ولی جتا سوزا ما خوشا تزید که پا ما ملوش اگر ولی گل خپل روان دے دیسی مشری او چی کل دیسی مشری نده مشرتیه چی اغا کامیابه ده اسو عبرتون و درسون اگر که باز پاتی شاگم انشاءاللہ پر روان درس که بیانو پر روان درس که با انشاءاللہ مدنی جون دا پسو مرحلو کی تقسیمی گی اغا بیان کو او بلل تب دا خبر بیان کو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی اکل مسجد نبوی جوڑ کو اغا سنگ جوڑ کو او پا مدینہ کی کم کم خلق سیدو کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دادی تفصیل بہم انشاءاللہ پر روان درسونو گی کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی او سنگ چی اللہ سبحانہ وتعالی منگ دلتا جمع کری و دقشن دی اللہ سبحانہ وتعالی منگ دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا جنت الفردوس کی یوزے کی حدو اللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین